د محرم الحرام لومبیا شرکې کیسې کې روټي صورتحال پاړه نن اهم اجلاس صوبایي حکومت طلب کړی دی. پېښور کې ممکنه ترهګرۍ د مخنیوي لپاره قانون نافذ کوونکي ادارو نور اضافي پولیس اهلکار بېلابېلو ضلعو نه طلب کړی دی. تاسو خبر درکو محرم الحرام لومبیا شرکې کیسې کې روټي صورتحال پاړه نن اهم اجلاس صوبایي حکومت طلب کړی دی. پېښور کې ممکنه ترهګرۍ د مخنیوي لپاره قانون نافذ کوونکي ادارو نور اضافي پولیس اهلکار بېلابېلو ضلعو نه طلب کړی دی. عدالتونو کې نائب کورټ حیثیت کارکونکي پولیس اهلکار هم محرم کې د ډیوټۍ لپاره لګولو فیصله شوې ده. محرم ډیوټۍ لپاره وی آی پی ډیوټۍ باندې مقرر پولیس اهلکار طلب کړي شوي دي. وی آی پی ډیوټۍ مقرر پولیس سکیورټي به په محرم کې په بېلابېلو ځایونو کې ډیوټیانې ترسره کوي.